بسم الله الرحمن الرحیم نمبر 2 حروف مشبہ بالفعل. مصنف رحمه الله دا بیانو کو چې عوامل په دوه قسم دي، عوامل لفظی او عوامل معنوي. بیا دا بیانو کو چې عوامل لفظی دا په درې قسم دي، اسماء، افعال او حروف. نو د ټولو نه اول مصنف رحمه الله د حروف عامله په بیان کې شروع وکړه. حروف عامله دا په دوه قسم دي. حروف عامله در اسم هغه حروف چې عمل کوي په اسم کې، او حروف عامله در فعل هغه حروف چې عمل کوي په فعل کې. نو لومبه مصنف رحمه الله د حروف عامله در اسم بیان کوي، او دا په اوه قسم باندې دي. په دې کې اولنی قسم حروف جر دي او هغه بیان شوی دي. دویم نمبر پدې کې حروف مشبہ بالفعل، یعنی دا حروف مشبہ بالفعل هم هغه حروف دي چې دا عمل کوي په اسم کې. دا داخليږي په مبتدا او په خبر باندې. کله چې حروف عامله کې یو داخل شي په مبتدا او په خبر باندې، نو د دې د داخليدون بعد مبتدا ته مبتدا نه وي، بلکې هغه ته اسم د حروف مشبہ بالفعل وي، او خبر تا عام خبر نوی، مطلق خبر وته نوی، بلکہ خبر تا خبر دا حروف مشبہ بالفعل وی. او دا حروف مشبہ بالفعل خپل اسم تا نصب ورکی او خبر تا رفع ورکی. جو اسم کو نصب اور خبر کو رفع دیتے ہیں اور یہ چھ ہیں. دا شپږ دی، ان اور ان کا ان، لیت، لیکن، لعل اسم کے ناصب ہیں اور رافع خبر کے دائمہ. دا اسم لنصب ورکی او خبر لا ہمیشہ دا پارا رفع ورکی. مثالون دی ان زیدن قائمون، پدیزے کہ زیدن منصوب دی دا ان پوجہ، قائمون مرفوع دی دا ان پوجہ. نو ان پدی کے عامل دی. بلغنی ان زیدن منطلقن، پدیزے کہ زیدن منصوب دی دا ان پوجہ، منطلقن دا مرفوع دی دا ان پوجہ. کأن زیدن اسدن پدیدے کہ زیدن منصوب دی دا کأن پوجہ، اسدن مرفوع دی دا کأن پوجہ. غاب زیدن ولیکن بکرن حاضرن، پدیدے کہ بکرن دا دا لیکن پوجہ منصوب دی، او حاضرن دا لیکن پوجہ مرفوع دی. لیت زیدن قائمن، پدیدے کہ زیدن دا منصوب دی دا لیت پوجہ، او قائمون دا مرفوع دی دا لیت پوجہ. لعل السلطان یکرمونی، پدیزے کہ لعل دا حرف دی دا حروف مشبہ بالفعلنا، او السلطان دا منصوب دی دا لعل پوجہ. او یکرمونی دا جملہ دا، او جملہ پا محل دا رفع کی دا زکا کو دا واحدو نو دا و بیا مرفوع، نو جملہ پا محل دا رفع کی دا. نمبر 3 ماولا. دریم نمبر آغا حروف چه عمل کئی پا اسم کی آغا ما اولادی، جو عمل کرنے میں لیسا کے مشابہ ہے. ما اولاد چه پا عمل کولو کی دا لیسا سرا مشابہ دی، لکسنگ چه لیسا داخلی کی پا مبتدا او پا خبر باندی. ہم دا غشانت ما اولاد داخلی کی پا مبتدا او پا خبر باندی. سنگ چه لیسا خپل اسم لرفع ورکی او خبر لنصب ورکی. دغه شانت دا ما اولا هم خپل اسم لرفع ورکی او خبر لنصب ورکی. څنګه چې لیسه د نفی د پاره راځي، هم دغه شانت ما اولا دواړه د نفی د پاره راځي. ما اولا کا ہے عمل ان و ان کی خلاف، د ما او د لا عمل د ان او د ان خلاف دی. اسم کے رافع ہے، یہ ناصب خبر کے ہیں صدا. داغی وجہ دادا چی دا اسم لرفع ورکی، او ان او ان چی دین آغا اسم لنصب ورکی، او دا خبر لنصب ورکی ہمیشہ دا پارا، او ان او ان خبر لرفع ورکی. نو دا ما او لا پا عمل کی دا ان او دا ان خلاف دی. مثالون دی ما زیدن قائمن، پدیزے کہ زیدن مرفوع دی دا ما دا وجنا، او قائمن منصوب دی دا ما دا وجنا.
لا رجل ظریفا پدې ځای کې رجل مرفوع دی د لا د وجنا دی پکې عمل د رفع کړی دی او ظریفا منصوب دی د لا د وجې دی پکې عمل د نصب کړی دی